زمازدان عرض میں دا کولو چا ابو بکر صدیق جناب محمد باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ په رضا کړه مال حاله اور سے راوړو خدمت اقدس د جناب رسول الله کی پیش کړه اور سے قربان حتی وقت راغے وطن پرې سردار کونین ورته وایي چې ما ته حکم وشو چې مکه پرېږده مدینې ته لاړ شه صدیق اکبر ورته وایي چې زه راغلی یم په تا پسې په دا مخ که ته نه وې ما بس کول په دا مخ یا رسول الله په خدای مې دې قسم وي زه خو په مکه کې تا پورې اوسېږم چې ته نه دا مکه به زه څه کم او مکه به په ما لګي څنګه ته به مخکې دوه خان مې مزیدار پاللی دي ته به مخکې زه به درپسې یما خلاص روان غار ثور تزي آرام کوي په غار ثور غار کونیل ته آرام بالغ نشتا ابو بکر خپل خپو غزول او په پتون باندې د رسول الله سر مبارک کې اغا پتن چپچا د محمد رسول الله سر آرام کړي اغا پتن خراب ته او سر لسو کال رستو دا پلیت چی دی دا پاک دی وکے دی ابو بکر کمی سسلولو سمرا سوڑے چے دغار سور ویغا ٹولے یو سوڑا پاتے وچا غید پارا ٹوٹا نوا ابو بکر صدیق پلا پوند پکے کے خوا اغیبن دننان صدیق اکبر مارو چچن چے مارو چچن نوس خوزیگی بالکل نال دردونو ډیر تنکړه د خو خوځي نزدک چې زما د محبوب خوب کې جرته فرق رانش زه خیر د کمار خړلم خو چې زما محبوب تارام وي الله او بکې داسې او بکې ته چې پچامې نه او داغه سر ستا په پتون پروت او تا موچي وخوري سر بے کم زیتا لڑکی روٹی خلاص ہو جمعی منس کی میں مالکہ کز جیل تلاڑا میں یو آواز کو بالکل مونگ در پسی مال بارام کی استاد دا جمعات کی جسم راناسی پا ایمانی وی کزی بوت لمرا پسی برا شئی مڑا بدے قبر شکرے گا نہ ما پس خدای تو گورے مرضی او زوم نظر زکا ما حضرت ہوئے جی سوک معبودی داغ جنازہ بیا سکو عزیزان وقت کی دی مار چی چلا جاؤ خوزیلان دیر سات تیر شد سردار کونین پا مخ مبارک دا ابو بکر دو دسترگو نوخ پریوت اندازو کئی دا ابو بکر روخ او پا چہرہ انور دا جناب محمد الرسول اللہ باندے
الله سترګې مبارکې چې وغړولې ابو بکر ول جاړې وې قربان د تانه یا رسول الله ډېر ساتو شو چې ما سشي چې چلې ما او خوځې د مزکنه چې ستا خوب چرتا خراب نشي خدا سترګې مې داسې وي چې زما نه من لوخې درته الله صدیق اکبر ته خپدې خواکا سردار کونین قرآن الاستوب ابو بکر چفک ابو بکر وی پخدای می دی قسم وی ما تدا محسوس کې د چې چرته مچایم نیم خورلې چې قرآن غوندي کتاب وی او د محمد رسول الله غوندي خلوی هغه ته د مار درد شه دی دا اوس زمونږه خلو کې چې اثر نشته قرآن مغه ده خو خلو دا کون پنځونه ده قرآن مغه والله دا قرآن دی چې یو بادشاہ یو حافظ په سوالو لید چې خیر وغوښته و حافظه قرآن دی یاد دی ویوسه وینیو کوټه کې واچلو یو کانه ورته کې خو وی کدا کانه دې تر سبا پورې سر زر کړي نو سبا به پانسی کوم زوړندوم ما خدانا سے سوچو کو چې خدای ما سره خو کیمیا نشته چې دا کانه ته سر زر شي سوا د قران نا فالحمد شروع کړه سار بانګونه چې کېد من الجنت والناس تورسدو پکانی لاس کې خو په چوفکو سار چې بادشاہ دروازه لري کچ ګوري کانه د سرو زرو غون پروت دی قران خدا هر مرض دارو دی کنه اکم مرض دی چې داغه علاج په قران کې نشته او کاش کته داو ازمای راشه صدر صاحب چې خډېره وه نن امتحانو کا او د شپې یو سرکولر جاری کا چې د سبا نه به د پاکستان په ټولو عدالتونو کې قران پروت او د ملک فیصله به په قران مليانو له مور کاوارو مليانو له مور مقاضیان کاوا او مې مفتیان کاوا دغه چې کم ناس دي دغه خدي یو فتاوی علمگیری ورته په عدالت کې کېدا یو چې باندې نه بعد په فیصله د ملک پدې کېږي ته وګوره تماشا درې کاله وشي شریعت بین جوړ دې یو لغل نه لاس غوسنه تاسو په ایمان دې پاکستان کې بچاغلا نه کړی په درې کاله کې قدم بیا تغل دې قدم بیا تغل په پاکستان کې اړو چا زنا نه کړی نه ټول پاک دي په پاکستان کې اړو چا شراب نه دسکي یو غلاس غسکال تو ګور په پاکستان کې سر ضرب فلاس کې غوند ګرځي والله کا څوک نږدې درش یو غل نه لاس نن جی ټانګه کې بناستی هاي سچلو شو جیل میں جاؤں والا لارے کے بناستی پرشکا کے بناستی ہائی پوئی بجوش ڈاکٹر لبا زنانا تلی ہائی ہوئی بجوش سچلو شو چاہ خزیرانا پیسی ہوئی خزی گنکا پیسڑی خبیا گنکا چونی سے دا ملک مبارک قانون مبارک چې بوې دې صاحب عدالت کې پیر کې څنګه چل دی جی مانه جی والے ښا زینو وکیل بور سره پیشي چې جی پلانه د فعلاندې د ضمانت کې دی ښا بس ضمانت به شي سبب چې بیا ګوره ورته دوس بریته توي تاو یو ګرځي بده دا د ملک قانون لار کې به لار شکولي دراحزن واحد سره په اسلام کې راهزن دی چې هغه جنازه قتل نکي دار ګناګار جنازه کیږي خو که راهزن چا وشتو مردار کو دغه جنازه نکي
رهزن لاره به شکولی اونی وشو سبال ضمانت وشي دا د ملک قانون دی زناکار پولیس انیسی عدالت ته چې بوزي الکم پیش کی جنین څنګه چل دی جی خیر خیر سر وجی دی زنا کړي دا گوان دی په دیونی الکه په زور کا پر رضا وجی پر رضا جنین رضا وا وجی او جی ها زینو دې لپاره قانون کې صدفه نشته دا ستاسو ملک قانون دی د زمکه په سر د سه ملک خایي چې بیاک وخت پکې درې قانون چلی بیاک عزیزانو دا ملک خدای د پاره د ملک تحفظ وکي د ملک لاج ساتي په خوا مسلمانانو ملکونه آباد زکو چې د خپل خېټه غم ور سره نو د ملک او د قوم غم به ور سره نه سره چې د کور روزي د خپل خېټه غم ور سره د ملک او د قوم غم نه ور عزیزانو عرض میں دا کول چې ابو بکر آج قربان او پغار سور کے صدیق اکبر مار رسول اللہ رو غفتو وی مارا ولی دی دا ابو بکر اچھی چلو ورطل یا رسول اللہ غصر کے گرا تمام زما دی په خدای باندې قسم وی عیسی علیہ السلام یو ورځ واس کولو په واس کې دا وی چې ما نه رستو به یو پیغمبر پیدا کیږي محمد نامه وی د مکې نه بیا مدینه ته هجرت کړي او پغار سور کے بلک وقت آرام کئی نن شپک سو کالا وشو چستاد دیدار پہ انتظار باندے زپ دے غار کے ناستے ماں پدا سورہ کے ماتا تکتل ابو بکر طول سورہ خو بند کرے دا یوا پاتے وچ باپ کے تال قتل پاگے کے د پوندا کے خوا نو یا رسول اللہ ستا پا عشق کے دا سے غرق ما چی پزان کوئی شوے نیم ابو بکر نے اوچی چلو دا ابو بکر یراو خوف کفار پہ پاس گرزی قرآن رازی لا تحزن ان اللہ معنا اے ابو بکر کیوں نہیں آئے گی ان اللہ معنا معنا سے صیغہ دا وائے ہو طالبان ہاں متکلم مال غیر نہ کہنا تسنیہ دی بیا لگا زیاتے ہو معنی تسنیہ نہ کدا لکہ تسنیہ دا طالبان ہوئے طالبون معنی تسنیہ دا کا جمع دا او دا معنی مفرد سنگ رازی واحد متکلم وائی وہی کن وہی طالب خاور بملاشے طالب خاور بملاشے پکیتا پروت یاد ویشن کی خالنا دام بر سرای نیخی چې په دې خار کې تاسو ګورئ او د بازارونو کې ګرځئ تاسو په معیه او معنا پوښی ذہن خو بسیط شے دے پہ یو وقت کی شل طرف تا چرتا متوجہ کی دیکھو گو رہی لا تحزن
इन्नल्लाह माना, माना ए अबू बकर मयरेगा, इन्नल्लाह माना, खुदाए तो मां दुआर सर यौ शान दे, सुमरा खुदाए ची पदे गारे सौर के मां सर दे दुमरा ता सर, मां ता दुआर सरा द्रेम पदे गार की यौ बराबर द खुदाए जात ते ची उन यरी, कम अबू बकर सरा ची खुदाए पगारे सौर के हो, कम अबू बकर सरा चे खुदाए पगारे सौर के हो, कम अबू बकर चे प मदीना के सारे द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पलास प्रोते, अगा अबू बकर खराब दे और स्वर्ल सवकाल रुस्त तासु खई अजीजान अर्ज में दाओ गारे सौर नरवान मदीने का इतला लाड़ा चे मोहम्मद रसूलुल्लाह रा रवान दे, वली वली जिन कैलारे तरावती दियो तंबलुना वर सरदी, सरदार कौनैन ची उलिदा चिपागा गुंडो बांधे रावा दो अबू बकर और पसे दे, आजिना को तंबलवाल शोरोकड़ गजले सगजले तला अल बद्र अलैना मिन सनियतिल वदाई, तला अल बद्र अलैना मिन सनियतिल वदाई, वजब शुक्र अलैना मादा अल्लाह दाई। ए अहले मदीना नंद स्वर्लसन स्पोग में को मुंगरा खता द खुदाए शुक्र बासी, तंबल गई और दा गजले वरसर नंस्ताद अमल जीना कैसा गजले हुई, ओ इमाम हुसैन मनलो वाला तासु द बीबी ज़ैनब नुम पक मखला अखलई, तासु द बीबी सकीनी नुम पक मखला अखलई, तासु द इमाम हुसैन नुम पक मखला अखलई, द गरीब पवादा के पकलाशन को डजे उठे, द गरीब वादे के गरीब पुनी वेश 500 लेते हैं दा प्रोहिबिटेड थे हो, दा नॉन प्रोहिबिटेड थे हो, प्लान ने कानून थे हो, प्लान और द वजीर द जोए वादो पके कारबेनूना तेमी गंजे यो गरार ताने तम टेलीफोन को जान कदा गरार द सशी दे तुम्हें जीदा अलकदा को तेमी गंजे पके चलेगी दा कारबेनूना क्लाशन को पे पके चलेगी वो सू कुछ टोल अफसरान पे की दा मल्क बखावरस गोरी चे द कम मल्क दा कानूनी, द कम मल्क दा ईमानी चे द अमीर पकोर के खुद अर्ज की और द गरीब पकोर के पटाखा चे खलास शी अगर दे 500 कराए मरे तो वाला चीज पकड़ गला कही दी, दा मल्क बखावरस गोरी दा वो खे और जिनिस के नलका देखो गोरे खे और जिनिस्ता वो दूरबीन के कता सौकते वो दूरबीन के नौराशी जमा मख्तोर गई सो पूरे चिता सखी और पखपला पजान नहीं रहा उसकी आदमल कानून अगे नदामीर और द गरीब फर्क नहीं होते। इब्न अब्बास रिपोर्ट करी जमा द कोर परनाना अमीरुल मोमिनीन गुरजोलेदा काजी
د بادشاہ قاضی دے د بادشاہ تنخواہ خور دے فرمان جاری کئی پا امیر المومنین پسے کہ فوراً سوال عدالت کے پیش شا عدالت کے پیش شا نن استاد عدالتونه به امیر المومنین پسے فرمان جاری کی چې عدالت کی پیش شا بیا دا عدالت شو دیتا عدالت وای عدالت خدا عدل زیتا وای امیر معاصرہ زیاتیوں کو زدی کینو نمو پس فرمان او سمن نشید لے آنا را غوارے دا سنگا عدالت تے امیر المومنین پس فرمان لاؤ پیشا عدالت تے سبال عباسم پیش ہو امیر المومنین عدالت کے ولار قاضی ناستے امیر المومنین ولار دے اللہ عدالت دیتا ہوئی انصاف دیتا ہوئی دیکھو گو رہی دا عدل دے استاد عمل چپ بازار کی غریب سبزے والا اور چابڑی والا اور پگاڑی کی فروٹ یا سبزی خرسول والا خود 200 روپے جرم سے ولی باٹنگڑ دے گران خرچ کری ٹیپر دے گران یو پکراشی نرخنامہ دے ندالت بولی نرخنامہ اور کپین سے سو کنیوے سے جوڑ دیکھو گو رہی دا منڈی اڑتی خمونگ یورز وقت ترانلے چی جرم شو راغلی تاسو وقت چل دا غٹ غٹ سانڈاگان چا جرم نکر قانون صرف غریب دا پارا دے غریب سبزائے والا دا پارا دے غریب گاڑی والا دا پارا دے قانون دے غٹو دا پارا دے منڈی کی داڑت کار چکئی نیمبو ماں دوانے گران خرچ کو زخو پشپک 100 روپے جرم شم آو دا نیمبوانو منڈی والا کابل تا سمگلنگ یو اور سمگل کے 3 لکھ روپے گٹلی دی اغا انم جرم نشو زکا چا دا بابا اخپلوان دی زخو دا بابا اخپل نیم دا بابا اخپلیم نزغار کم او دا بابا اخپلوان ٹول یو اڑتی چارونیو سربا ٹنگل چه 12 روپے کلو دی نو دتا چمو آیا منڈی تلار سے چه علتا نا دپا سو روڑی دی کنا پوئی گئی ٹیپر چه 55 روپے کلو دی دتا چمو آیا علتا لارشا چه علتا نا دپا که علتا نا پا 1 روپے کلو روڑی و دلتا پشپک خرسی دی نو 500 کا دیتا عدل و انصاف ہوئی سچلے شہادت امام حسین اور فلسفہ امام حسین بہ تقریر تھی مجتہدین راغلی دی اور فلسفہ امام حسین فلسفہ امام حسین سی فلسفہ امام حسین انصاف ہوا عدل ہوا قرآن و حدیث نے جناب محمد رسول اللہ فلسفہ کو دعوی بل پکلا چشے زانے والے قربان کر دے دا پارا چھ دے اسلام پتندی و بدنما داخ کے نکو دیش دا فلسفہ واچے رازی چکینو چو جارو دا فلسفہ نوا جرا سمانا دا جرا خو پا کربلا کے 72 کسانو باندے نوا بلکہ پا 72 کسانو باندے دے یزید دا عظیم فوج مقابلہ کولا ننتا 8 کروڑا اور کور کے ناستے لگیا ہے جا رہے کہ ہائے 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 راجا چنا میں ہم سن سر چابت کری دی ورزو پہ چا کری روسیانو کری دی چه دا خدای دا وجود نہ منکر دی دا رسول اللہ دا پیغمبرائی نہ منکر دی دا قرآن دا خدای کتاب ویلو نہ منکر دی امریکی کری دی دا کافر بچی چی دی
اسرائیلو کړی دي راځه کنه چې وردور پسې مرزایانو قادیانه وګورا ستا په ملک علل اعلان داغه لټریچر شایع کیږي علل اعلان داغه د مذهب تشهیر کیږي علل اعلان ستا په ملک جنت او دوزخ جوړ کړی دي راځه کنه چې خبره دې سره پلو کې هاي پای بلا خبره ته خناک کومه دا بتا صلا پیښور خار ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان د ناصر خان سره سات ملاویږي زسو چاته ویلې شي په دې منبر در تار څه ویلې شم کدی لارې ته شم بیا د تطرخه خبرم نشم کولی چاته بچو کڅوک په کور کې ګډیږي وې بستا څه کار دی مونږ سره اوسېږي خړا لعین هغه ته وي خړا لعین ناغه چې خزه بوډه دا په ډګډګي نشي سورول نو لوري سوره کوي الګا دا څه کوي بچی ہے یہ بچی غټه میخه یو بچی دا شرمې دلې قوم